بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. د سیکنډ ایئر اولنی نمبر چپټر هم سٹارټ کړی دی. اولنی نمبر چپټر نوم اس ان پی بلاک الیمنټس، یعنی په دې اولنی چپټر کې به موږ د اس او د پی بلاک چې کوم الیمنټس دي د هغې حوالې سره به موږ ډیټیل سټډي کوو. په دې فرست نمبر چپټر کې څه ویډیوګانې اپلوډ شوي. نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی دا زموږ سره دی solubility of chlorides in water. منګه تھرډ پیریډ سٹارټ کړو. په تھرډ پیریډ کې زموږ سره موجودو سوډیم، موجودو میګنیشیم، موجودو الومینیم، موجودو سلیکان، موجودو فاسفورس، موجودو سلفر، او بیا زموږ سره په اخر کې موجودو کلورین، او بیا لاست ون زموږ سره ارګان. خو ارګان زموږ سره ریاکشن نه کوي، نو د دې د وجې نه موږ ته ارګان ریموف کړی دی. مین هغه په نارمل حالت کې په آر ټي پي باندې روم ټمپریچر اینډ پریشر باندې هغه سټیبل دی، نو د دې د وجې نه زموږ سره ارګان ته موږ څه کړی دی، دا ته موږ ایکسکلوډ کړی دی. د دې ایلیمنټس چې کوم دې سره کلورین میلاو شي، څه ورسره میلاو شي؟ کلورین ورسره میلاو شي، کلورین ورسره کمباین شي، نو دا به جوړی کلورایډز. څه به جوړی؟ کلورایډز. د دې ایلیمنټ سره کلورین میلاو شي، څه به جوړی؟ کلورایډز. د دې کلورایډ سالوبیلیټي وایو په واټر کې، چې آیا زموږ سره دا کلورایډ په واټر کې سالوبل دي که نه دي سالوبل؟ نو راځو موږ وایو NaCl وایو. اولنی نمبر چې کوم دی دا زموږ سره دی NaCl. د دې NaCl ته موږ وایو سوډیم کلورایډ. څه نوم ورکوو؟ سوډیم کلورایډ. دا زموږ سره سوډیم کلورایډ دی، او یا دې ته ویلی کېږي ټیبل سالټ ورته هم ویلی کېږي، او یا ورته کامن سالټ هم ویلی کېږي. ټیبل سالټ یا کامن سالټ هغه سالټ چې کوم سالټ موږ په کورونو کې استعمالو، یوز کوو، په فوډ کې، په سالن کې، نو هغې ته موږ سوډیم کلورایډ وایو. دا موږ واټر ته وراچو. څه ته وراچو؟ واټر ته وراچو. د واټر سره د دې ریاکشن کوو. څه کوو؟ ریاکشن کوو. واټر کې دا څه کوو؟ آیا دا موږ واټر کې سالوبل دي که نه دي؟ واټر ته یې وراچو. ټیک شو. چې کله موږ دا واټر ته وراچو سالوبیلیټي وایو، نو زموږ سره به څه چل وشي؟ دا سوډیم کلورایډ چې کله موږ واټر ته وراچو، نو په دې سوډیم کې دوه آینز دي. یو ته ویلی کېږي سوډیم آینز، او بل ته ویلی کېږي کلورین یا کلورایډ آینز ورته ویلی. نو دغه شان زموږ سره په دې واټر کې به دا سپلیټ شي، او یو به ورکړي سوډیم آین، او بل به ورکړي کلورین چې کوم دی کلورین آین. خو دا به په ایکوس فارم کې ورکړي. مقصد دا دی دا په دې سلوشن کې به وي، او دا چې کوم سلوشن جوړ کړي هغه سلوشن به زموږ سره نیوټرل سلوشن وي. نیوټرل سلوشن کوم سلوشن ته ویلی شي؟ نیوټرل سلوشن هغه سلوشن ته ویلی شي چې په هغې کې زموږ سره نه اسیډیټي وي او نه بیسیسیټي وي. مینز نیوټرل وي. یا د اسیډیټي او د بیسیسیټي چې کوم دواړه دغه دي، نو هغه به زموږ سره ایکولی کوم آینز وي. مین هایدروجن آین او هایدروکسل آین یو بل برابر وي، نو دې ته بیا موږ نیوټرل سلوشن وایو. داسې هم ویلی شي. او دا به سلوشن به زموږ سره څه وي؟ دا سلوشن به زموږ سره کلرلیس وي. دا به کلر نه لري. لکه فار ایگزامپل تاسو سیمپل اوبه راواخلئ، او په دې اوبو کې تاسو سالټ ډیزالف کوئ، نو اوبه هم هغه شان یو کلرلیس سلوشن بدله درکړي. دویم نمبر زموږ سره دی میګنیشیم کلورایډ. څه ورته ویلی کېږي؟ میګنیشیم کلورایډ. دا میګنیشیم کلورایډ موږ راواخلو، او دا میګنیشیم کلورایډ موږ ډیزالف کوو، وراچو. په څه کې وراچو؟ دا موږ وراچو په واټر کې. په څه کې؟ په واټر کې ډیزالف کوو. نو چې په واټر کې ډیزالف کوو، څنګه چې زموږ سره NaCl په واټر کې سوډیم آین ورکو، کلورین آین ورکو، دغه شان به زموږ سره په واټر کې میګنیشیم کلورایډ چې کوم دی میګنیشیم آین به ورکړي، او ورسره کلورایډ چې کوم آین دی دا به هم زموږ سره ورکړي. او د دې سره دا به څه دغه وي؟ دا سلوشن چې کوم جوړ شو، نو دا سلوشن به هم زموږ سره کلرلیس سلوشن. مقصد دا دی چې کله زموږ سره MgCl₂ دا موږ په واټر کې ډیزالف کوو، په واټر کې موږ حل کوو، نو دا به هم ډیسوسییټ کېږي، ماتېږي ما میګنیشیم آینز ته، او کلورایډ آینز ته به څه کېږي؟ ماتېږي، کنورټ کېږي.
د دې نه بعد دریم نمبر چې کوم زمونږ سره کلورایډز دي هغه ته موږ الومینیم کلورایډ وایو. څه ورته موږ وایو؟ الومینیم کلورایډ. د الومینیم کلورایډ موږ واټر ته وراچو. څه ته وراچو؟ واټر ته وراچو. چې واټر ته کله موږ وراچو نو دا زمونږ سره داسې یو کمپلیکس جوړوي. څه جوړوي؟ یو کمپلیکس جوړوي، یو کمپلیکس آین زمونږ سره جوړوي. او دلته زمونږ سره څه دي؟ کلورین دي. نو د دې سره سره 3 مول چې کوم دی دا کلورایډ آین زمونږ سره هم څه کی؟ ریلیز کی. د دې نه بعد دا یو خبره یاد ساتئ چې کله موږ الومینیم کلورایډ هایدرولایز کوو مین دا د واټر په ذریعه باندې موږ ماتو، دا موږ واټر ته وراچو. نو چې کله موږ واټر ته وراچو دا به څه ورکوي؟ to give acidic solution. دا چې کوم سولوشن جوړوي هغه سولوشن به زمونږ سره څه وي؟ هغه سولوشن به زمونږ سره اسیډیک وي. یعنی دا سولوشن چې کوم دی نو دا به زمونږ سره اسیډیک سولوشن وي. دا خبره یاد ساتئ. او د دې نه بعد د اسیډیک سولوشن به ولې وي؟ چې کنټینینګ د کمپلیکس سپیشي. دا به یو کمپلیکس سپیشي جوړ کی، یو کمپلیکس آین به جوړ کی چې د هغې نیم دی هیګزا الومینیم 3. څه نوم یې؟ هیګزا اکوا. هیګزا مین 6، اکوا مین واټر، شپږ واټر دي او الومینیم دی او د دې اکسیډیشن سټیټ 3 دی. نو اکسیډیشن سټیټ نور سره 3 ولیکو. ٹھیک شو؟ دله به دا نیم څنګه ورکو؟ ان شاء الله دا چې کوم سیکنډ چپټر موږ سٹارټ کو په سیکنډ چپټر کې د ډیټیل باندې رول دي. هغه رول چې کله تاسو وایي نو تاسو په مایند کې به دا خبره راشي چې موږ به څنګه دغه ورکو. ٹھیک شو؟ ها خو صرف دومره یاد ساتئ چې د دې نیم دی هیګزا شپږ ته ویل کی، اکوا واټر ته ویل کی، الومینیم خو شو الومینیم او د دې 3 مقصد دا دی چې د اکسیډیشن سټیټ زموږ سره سره 3 دي. بیا چې کله دا کمپلیکس آین په ایکوس سولوشن کې دا جوړ شو، ایکوس فارم کې موجود دی، دغه کمپلیکس آین دا به څه وي؟ دا به اسیډیک وي. دا به اسیډیک سولوشن ورکوي. د اسیډیک سولوشن د څه د وجې وي؟ اسیډیټي ډیو ټو های چارج ډینسټي. های چارج ډینسټي د چا؟ د الومینیم چې کوم آین دی د هغې های چارج ډینسټي ده. های چارج ډینسټي څه ته ویل کېږي؟ چې کله موږ چارج راواخلو په والیوم باندې او یا په څه باندې؟ په ایریا باندې. والیوم باندې یا په ایریا باندې موږ ډیوایډ کو نو دې ته موږ څه وایو؟ چارج ډینسټي وایو. نو د دې چارج ډینسټي زموږ سره سره های ده. څه های ده. دا خبره یاد ساتئ. لکه فار ایگزامپل +3 چارج دی او د دې په والیوم باندې موږ ډیوایډ کو دې ته چارج ډینسټي ویل کېږي. نو د دې های چارج ډینسټي د وجې نه زموږ سره چې را کوم سولوشن جوړ شو دا سولوشن به اسیډیک سولوشن وي. کوم سولوشن به وي؟ اسیډیک سولوشن به وي. او ان پولرایز او دا به پولرایز کوي. څوک به پولرایز کوي؟ واټر لیګنډ د دې میټل ته. د میټل ته دا میټل دی یا دا په ایټم فارم کې یا په آین فارم کې دې ته چې کوم سیز اټیچ وي په کوارډینیټ کویلنټ بانډ په ذریعه باندې دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ لیګنډس وایو. څه ورته موږ وایو؟ لیګنډس ورته وایو. دا خبره یاد ساتئ. ها نو دا واټر چې کوم لیګنډس دي، دا واټر چې کوم د الومینیم سره اټیچ دي نو دا به زموږ سره څه وي؟ دا به پولرایز کوي. ان ریلیز او په اخر کې به ریلیز کوي. څه به ریلیز کوي؟ هایدروجن آین به ریلیز کوي. نو ځکه موږ دا خبره کوو چې زموږ سره دا کوم کمپلیکس آین چې جوړ شو دا کمپلیکس آین دا به اسیډیک وي. د سره وجه نه به اسیډیک وي. د الومینیم د های چارج ډینسټي د وجه نه به اسیډیک وي او دا بیا زموږ سره څه چل کوي؟ ریلیز کوي. څوک ریلیز کوي؟ هایدروجن آین ریلیز کوي. څوک ریلیز کوي؟ هایدروجن آین ریلیز کوي. نو سولوشن به زموږ سره څه وي؟ سولوشن به زموږ سره اسیډیک وي. دا خبره یاد ساتئ. دې ځای نه سکرین شاټ واخلئ، هغې طرف ته موف کېږم، دا ځای بیا پناه کېږي. د دې نه بعد بیا زموږ سره څلورم نمبر چې کوم دی سیلیکان ټیټرا کلورایډ چې کوم دی. یعنی زموږ سره سیلیکان ته څلور ټیټرا مین 4 څوک اټیچ دي؟ کلورین اټیچ دي. او دا موږ واټر ته وراچو. څه ته وراچو؟ واټر ته وراچو. نو دا به د واټر سره ډیر ریپیډلی ډیر فاست ډیر په اسانه باندې څه کېږي؟ دا په اسانه باندې دې سره ریاکشن کوي. دا په اسانه باندې په دې کې څه کېږي؟ سپلیټ کېږي. ټیک شو؟ چې ریاکشن کوي ماتېږي نو څه چل به کوي؟ ها دلته زموږ سره 4 دونې 8 هایدروجن دي او 4 اکسیجن دي. دلته زموږ سره سری 4 کلورین دي. دا 4 کلورین به ملاو شي د 4 هایدروجن سره. نو څه به وکړي؟ دلته به زموږ سره فیومینګ څه به جوړ کړي؟ فیومینګ HCl به پروډیوس کړي په ګیشیس شکل کې. په کوم شکل کې؟ په ګیس شکل کې. دا خبره یاد ساتئ. او د دې سره سره دلته زموږ سره داسې دی، دلته زموږ سره داسې دی HOH داسې فورمول داسې دی HOH داسې مان کې راغله HOH.
ټیک شو نو دا H خو ریلیز شو فورمول H ریلیز شو فورمول OH پاتې شو دا فورمول OH بر چا سره ملاو شي سیلیکان سره به ملاو شي او سترونګ څه به جوړ کی یو سترونګ اسیډک سولوشن به جوړ کی څه به جوړ کی یو سترونګ اسیډک سولوشن به جوړ کی د چا د سیلیکان دلته چې زموږ سره دا کوم دغه جوړ شو SiOH هول 4 دیتا سیلیسیک اسید ویل کی څه ویل کی سیلیسیک اسید یا ارتوسیلیسیک اسید ہوتے ویل کی دا خبره یاد ساتئ ارتوسیلیسیک اسید یا سیلیسیک اسید سیم او دلته چې زمونږ سره دا کوم SCl پروډیوس شو دا به زمونږ سره په ګیس شکل کې وي خو چې کله یې موږ واټر کې ډیزالو کو نو دا به پروډیوس کی هایدروکلوریک اسید لیکوډ هایدروکلوریک اسید HCl به پروډیوس کی په لیکوډ فارم کې دا خبره یاد ساتئ ټیک شو هایدروجن کلوراید زمونږ سره سره هایدروکلوریک اسید ورته ویل کیږي نو دا به زمونږ سره څه کیږي په لیکوډ فارم کې به پروډیوس کی د دې نه بعد بیا زمونږ سره د فاسفورس ټرایکلوراید او د فاسفورس پینټاکلوراید موږ ذکر کوو که فرض کا فاسفورس ټرایکلوراید دا موږ وراچو واټر ته یا فاسفورس پینټاکلوراید موږ وراچو واټر ته نو دا دواړه زمونږ سره ویګورسلی ډیر فاستلی څه کوي کویکلی ریاکشن کوي د چا سره د واټر سره په واټر کې به دا څه کیږي دا به ماتیږي ټیک شو نو چې په واټر کې ماتیږي زموږ سره پروډکټ څنګه جوړیږي پروډکټ طرف ته ځو زموږ سره تاسو کتلی شي چې زموږ سره دلته سری 3HCl دي او دلته زموږ سره شپږ هایدروجن دي نو دا 3 چې 3 کلورین دي 3 کلورین چې کوم دی دا به 3 هایدروجن سره ملاو شي نو څه به جوړ کی 3HCl به جوړ کی څه به جوړ کی 3HCl به جوړ کی خو په ګیس شکل کې به جوړ کی 3 مول ټیک شو 3 مول به جوړ کی دا یا څه دی 3 نه 3 مول د دې سره سره زموږ سره فاسفورس پاتې شو او هایدروجن دلته 3 پاتې شو او اکسیجن هم 3 پاتې شو نو H3PO3 مین فاسفورس اسید به جوړ کی څه به جوړ کی فاسفورس اسید به جوړ کی او د فاسفورس اسید سره فیومینګ څه به جوړ کی فیومینګ هایدروجن کلوراید به جوړ کی څه به جوړ کی فیومینګ یا فیوم هایدروجن کلوراید به جوړ کی په ګیسیس فارم کې ګیس شکل دغه شان که فرض کا منګه فاسفورس پینټاکلوراید راغلو او د 5 مول اف واټر سره موږ ریاکشن وکړو نو 5 دونې 10 هایدروجن دي نو 5 هایدروجن او 5 کلورین به ملاو شي 5 مول HCl به جوړ کی او د HCl به هم HCl وي ټیک شو د دې سره سره 10 هایدروجن سو هایدروجن پاتې شو 5 مول چې کوم دی دا تی ریلیز شو 5 مول ته شو 5 مول تی ریلیز شو زموږ سره سو هایدروجن دي 10 هایدروجن دي او 5 زموږ سره سری 5 زموږ سره اکسیجن دي دا خبره یاد ساتئ نو په دې کې به زموږ سره څه چلو شي په دې کې به زموږ سره دا چلو شي چې زموږ سره به بل یو اسید هم جوړ شي دا 5 مول نه دا 4 مول دي ټیک شو دا څو مول دي 4 مول ټیک شو نو 4 دونې 8 دي 5 ته ریلیز شو 5 مول ته ریلیز شو 3 هایدروجن پاتې شو کلیر نو 3 هایدروجن زموږ سره څه شو پاتې شو نو 3 هایدروجن یو فاسفورس او اکسیجن څو دي څلور دي نو څلور اکسیجن نو د دې نه به جوړ شي څه به جوړ شي فاسفوریک اسید به جوړ شي څه به جوړ شي فاسفوریک اسید به جوړ شي او د دې سره سره فیومینګ ګیس د HCl چې کوم فیومینګ دغه نه هغه به جوړ شي څه به جوړ شي فیومینګ HCl به جوړ شي دا فیومینګ HCl دوباره چې کله موږ د واټر سره میلاو کو نو دا به څه پروډیوس بکی هایدروکلوریک اسید به پروډیوس کی د دې خبرې مقصد دا نه که فرض کا موږ فاسفورس ټرایکلوراید راخلو او که فاسفورس پینټاکلوراید راخلو دا به موږ د واټر سره اډ کو واټر ته به وراچو نو چې کله واټر ورته موږ اډ کو واټر ته وراچو نو زموږ سره به دا څه کوي دا به زموږ سره اسید پروډیوس کوي او د اسید سره به زموږ سره سوي دا به زموږ سره اسید وي دا به زموږ سره اسید وي مین سترونګ سولوشن به پروډیوس کوي سترونګ اسیډک سولوشن به پروډیوس کوي او دلته زموږ سره چې کوم HCl پروډیوس شو دا به زموږ سره فیومینګ HCl وي چې دا فردر موږ د واټر سره ملاو کو هایدروکلوریک اسید لیکوډ هایدروکلوریک اسید به موږ ته سکی دا به موږ ته راکي دا زموږ سره سو سولوبیلیټي اف کلورایډز په واټر کې زموږ سره چې کوم 3rd پیریډ کلورایډ دی د هغه موږ سولوبیلیټي ویلا په سکی په واټر کې